د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی را یاري. را یاري د پښتو په تورو کې شپاړسم توری دی چې د نن ورځې په درس کې به یې ووایو. د کتاب شپاړسم مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غر د ر توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، دا غشی چې له ښي لور نه کیڼ لور ته په مایل شکل حرکت کوي، دا راښیي چې ر داسې لیکل کیږي. د ر توري شکل او نوم مو وپیژندل. اوس د ر توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، ر توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، راډیو او ترې لاندې رمه لیکل شوې ده. دا ګورئ، د راډیو په نوم کې یو ځلې او د رمه په کلمه کې هم یو ځلې د ر توری راغلی چې هر د ر توری په سره رنګ لیکل شوی دی. ر د راډیو د کلمې په سر کې د لیکل شوي ر توري غږ دی، لکه راډیو. تاسې ووایئ راډیو. بیا ووایئ راډیو. د رمه په کلمه کې د ر د غږ شکل په ځانته شکل په سر کې راغلی دی، لکه رمه. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي، لکه راډیو. شاباس. اوس مو چې د ر غږ پیدا کړ، په دې هم ځانو پوهوئ چې د ر توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په پای کې شکل بدلوي. د ر توری په لیکنه کې دوه ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم ر له بل توري سره په پای کې تړلی، لکه د انځر په کلمه کې. اوس دا ګورئ، ر په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، راډیو او ترې لاندې رمه لیکل شوې ده. دا ګورئ، د راډیو په کلمه کې یو ځلې او د رمه په کلمه کې هم یو ځلې د ر توری په سر کې په ځانته شکل راغلی چې په سره رنګ لیکل شوی دی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې راډیو رسمه شوې ده. پوهیږئ چې راډیو یې ولې رسمه کړې ده؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د راډیو انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د راډیو د کلمې لیکل یاد کړئ. د راډیو کلمه له پنځو تورو جوړه شوې ده، ر، الف، ډال یا څرګنده، واو. توری چې سره یو ځای شي نو راډیو لوستل کیږي. دا ګورئ، د رمه کلمه له درې تورو نه جوړه شوې ده، ر، میم، ه. رمه. د راډیو او رمه په کلمو کې مو ر توري لیکل ولیدل. اوس به د ر توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې په کې لیکل شوي دي د ر کارونه په جمله کې. ښه، نو تاسې غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه، ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي، لکه دا راډیو ده. اوس لاندې دا تور چوکاټ وګورئ. په دې تور چوکاټ کې په شنه رنګ لیکل شوې دواړه جملې دي چې په هره کلمه کې د ر توري کارونه په سره رنګ روښانه شوې. دا راډیو ده. خلک
لرادیو خبرونا اوری اوس پام دی تور چوکاٹ کے پس پین رنگ هم دا جملی بیالی کل شوی دی خو یو توپیر یا فرق پا که خکاری که ریختیا پوشی بیاست دا توپیری ما تا وخایی شاباس تا پا هر حاغری توری گوتا که خدا چه زرده اوس نو قلم روا اخلی او دا هر زر ری توری پسر ری توری ولی کهی چه دا ریلی کل موزده شی دا کارزه که کو چه دا دی تور چوکار دا پاسا پا کی نخوا که پا زیر چوکار که در تلی کلی دی دا ری دا کاروانی زایونا روخانه کری دا ری توری یوازی شکل لیکو دیر خواه پا تور چوکات کارو شو اوس رازو شن چوکات تا چه نور جمله زدکره ای زاکر رمه لری رمه پا غرکی چروی پا شن چوکات که او گوره دل تا جمله پا تور رنگ او هر دری تور پسر رنگ راغله ده اوس پام ده شن چوکات که پس پین رنگ هم دا جمله بیالی کل شوی دی دا زل مو هم ده نخی منزو ویشت پا هر حغری توری مو قلم که خوده چه زیر رنگ لری دل تا هر اره پا زیر رنگ لیکل شویده یواری د زاکر د کلمه پا پای که لکاف سره یو زای راغلی ده یواری د رما د کلمه پا سر که پا زان تا شکل راغلی ده یواری د لری د کلمه پا پای که للام سره یو زای راغلی یواری در رمه پا کلمه که پا زان تا شکل راغلی یواری در غره پا کلمه که لغین سره تدلی راغلی او یواری در چروی پا کلمه که لچه سره تدلی راغلی دا زاکر رمه لری او دویمه جمله دا سی ویل کیگی رمه بغره که چروی اوس قلم را واخلی دا پسپین او زیر رنگ چه زاکر رمه لری لیکل شوی پر سری ولی که چه لیک مزده شی او هم دا رنگا رمه بغره که چروی دا جمله پر سر ولی که زاکر Rama Lari Rama Pe اوس برا شسر چوکار تا دا پورتنه طول جمله پا کرا وڑی دی دا رادیو دا خلق لرادیو خبرونا اوری زاکر رمه لری رمه پا غرک چروی دا هم دی جملو ترچنگی بیر تا هم دا جمله لیکلی دی خو توپیری دا دی چه پا هر شنو تور چوکات که هر دری تور پا مختلف رنگونو راغلی خو پا دیسر چوکات که طول توری پا سپین رنگ لیکل شوی دی اوس نو قلم رواخلی دا دی سپینو جملو پر سر ولی که چی لیکل مزده شی کز دمو نوی نو دا سباق لزانونو سر بیا بیا واوری دا
Radio. Da. Halek. Le. Radio. Habaruna auri zakir ra تر سره چوکات لاندې خړ چوکات ته راځو. د خړ چوکات په سر کې د لاس او قلم نښې او د تمرین کلمه ګورئ چې په سره رنګ لیکل شوې ده. وارخطا کېږئ مه، د تمرین په معنا مو هم پوهوم. د یوه کار بیا بیا کولو ته تمرین وایي. په تمرین سبق ښه یادېږي. که تاسې د یو شي نوم یو ځلې واورئ کېدی شي لږ وخت وروسته درنه هیر شي، خو که څو ځله یې واورئ بیا مو په یاد کې ښه پاتې کېږي. اوس چې د تمرین په معنا پوه شوئ، راځئ چې تمرین وکړو. تر تمرین لاندې په ټکو ټکو باندې څو ځله د ری توري شکل لیکل شوی دی. د دې هر یو ری توري د پاسه ری توری ولیکئ. کله مو چې هر ری توری ولیکه، کیڼې خواته ځیر شئ، څلور جملې په ټکي ټکي خط لیکل شوي دي. د هرې یوې جملې د پاسه هم لیکل وکړئ چې دا ټولې جملې مو په یاد کې پاتې شي. دا رادیو ده، خلک له رادیو خبرونه اوري. ذاکر رمه لري، رمه په غره کې څروي. بیا په همدې خړ چوکاټ کې دوه کرښې ګورئ. زه پوه شوم چې اوس تکړه شوي یاست. دلته اوس په شنه کرښه د یوازې ری تمرین وکړئ. د ری توري یوازې شکل لیکو، او په سره کرښه د بل توري سره د تړلې ری توري تمرین وکړئ. په زیړه کرښه دا راډیو ده ولیکئ، او په توره کرښه خلک ل رادیو خبرونه اوري ولیکئ. د ری توري یوازې شکل لیکو، د ری توري یوازې شکل لیکو، د ری توري په پای کې شکل لیکو، د ری توري په پای کې شکل لیکو. د ری توري یوازې شکل لیکو، د ری توري یوازې شکل لیکو، د ری توري په پای کې شکل لیکو، د ری توري په پای کې شکل لیکو، د ری توري یوازې شکل لیکو، د ری توري یوازې شکل لیکو، د ری توري په پای کې شکل لیکو، د ری توري په پای کې شکل لیکو. دا را ډیو،
Radio. Habaruna. Auri Zakira Malari Rama Pagreki Seravi Dara Halek le radio habaruna au په دې لوست کې مو زده کړل د لیک په وخت کې د ری توري شکلونه لکه رنگ انزر یوازې داسې لیکل کېږي. له نورو تورو سره ګډ په پای کې داسې لیکل کېږي. کلمې مو زده کړې. تمرین جمله روښانه زایونه کارونه رادیو رما رنگ انزر غر څروي خلک خبرونه اوري ذاکر او داسې نور. لدی ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب تر لاسی لپاره پته ده lls@leval.com 003 2020 40 40. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ.